سلام علیکم ملګرو، هیله ده چې روغ جوړ بیاست دی. نن زموږ د ټوټلسټیشن د درس لومړنۍ ویډیو ده. نو زه کوشش کوم چې تاسو ته په دې ویډیو کې یو جنرال انفارمیشن د ټوټلسټیشن په اړه درکړم. نو څرنګه چې موږ تاسو پوهیږو، زموږ ستاسو په رسمي ژبه پښتو ژبه باندې په یوټیوب کې یا په نورو اجتماعي شبکو کې د ټوټلسټیشن لیکچرونه نشته دي. نو دې سره به هم وکوشو چې خپل ژبې ته یو څه خدمت وکړو، ترڅنګ هغه انجینر صاحبان چې د ټوټل سټیشن دستګاه په اړه باندې خاص معلومات نه لري او یا هم په استعمال باندې نه پوهېږي، نو هغوی سره به یو څه مرسته شوې وي. نو ټوټل سټیشن یو دستګاه دی چې دا د نقطو ارتفاعات لپاره او د نقطو ترمنځ زاویې پیدا کولو لپاره استعمالیږي. دا چې د ټوټل سټیشن پای ده چې دې ته ترایپاډ هم ویل کېږي. دا خپل د ټي اس مکمله دستګاه ده چې دا برخه د ټوټل سټیشن دوربین د مکمل دې برخه ته چې د هینډل وایي، یا برخه ده چې موږ لاس په واسطه دې څخه ټوټل یو ځای څخه بل ځای ته انتقالوو. او دا چې د خپله ایل سی ډي صفحه ده، فنکشن کیز دي، دا چې د سټارټ کی ده چې دې په واسطه موږ کولی شو خپل ټي ایس دستګاه روښانه کړو. او دې برخه ته چې ټرنچ هم ویل کېږي، دا ځینې سکروګان چې دې په واسطه موږ کولی شو خپل ټي ایس لیول کړو. دا چې د هارزونټل لاک دی، یعنی که چیرې دا موږ لاک کړو نو دا بیا هارزونټل حرکت نه کوي، بیا سکرو په واسطه کولی شو لږ لږ ورته حرکت ورکړو. او که چیرې دا ازاد بیا دا کولی شي ازادانه ډول باندې حرکت وکړي. او دا برخه چې د ورتیکل لاک په نامه باید یادېږي، چې دا کله چې دا لاک کړي نو ورتیکل حرکت نشي کولی دستګاه، او کله چې انلاک شي نو بیا کولی شي چې دې دوربین ته د ټیس دوربین ته ورټیکلي حرکات ورکړو. او کله چې لاک کړي نو بیا کولی شي سکرو په واسطه لږ دا وښورو. دا چې د سایډ ډسټنس په نامه باندې یادېږي. کله چې موږ غواړو د یو نقطې مشخصات معلوم کړي، د هغې ارتفاع معلوم کړو، نارتنګ ایستنګ معلوم کړي، یا دوو نقطو ترمنځ زاویه یا ډسټنس، داسې نور شیان چې د ټي ایس دستګاه په واسطه امکان لري معلوم کړو، نو موږ کولی شو چې په لومړي سر کې سایډ ډسټنس څخه استفاده وکړو، دې په واسطه باندې پرزم ته وګورو. بیا وروسته کولی شو چې مثلا اوکیولر دسې په واسطه باندې هغه په دقیق ډول محاسبه کړو. په دې برخه کې دوستانو بیټرۍ دا چې دی سوکیا ماډل هغه دی، دا برخه د بیټرۍ برخه ده. اول که دا خاموش کړو، دا برخه چې دی د بیټرۍ برخه ده. دلته دا بیټرۍ خوري دستګاه، او دا برخه چې دی دا زموږ سره چې کوم دستګاه یا ماشین دی، دا کولی شو چې موږ د هغه په واسطه د یو اس بي فلش او یا هم میموري په واسطه دې څخه ډاټا واخلو، په کمپیوټر کې ورباندې کار وکړو. او دا چې دی دا تر پرزم دا پورته برخه پرزم په نامه یادېږي، لاندې برخه چې د راډ په نامه یادېږي. یعنې دې ته خصوصا داسې جنرال موږ ورته پرزم وایو، یعنې ټیس د خاطر موږ دې څخه استفاده کوو. دا ریفلیکټر دی، یعنې دا چې دی زموږ کوم لیزر چې زموږ ټیس په دې باندې وردی، نو دا بیرته زموږ هغه لیزر ته انعکاس ورکوي، بیرته ګرځوي. نو دا هغه جنرال معلومات و چې ټي ایس دستګاه په اړه ما تاسو ته وړاندې کړ. ټي ایس یعنې دا داسې یو آله ده چې موږ کولی شو د دې په واسطه باندې نقطو ترمنځ یا د نقطو ارتفاعات، نسبي ارتفاعات معلوم کړو، نقطو ترمنځ زاویې معلومه کړو، او همدارنګه بي ام څخه یو خاص نقطې ته موږ او تاسې چې د نارتنګ او ایسټنګ ورسره الیویشن انتقال کړو.
یعنې که چیرې موږ او تاسو چې دی یو ځای کې یو بیم لرو، یعنې بهر سطحې څخه موږ او تاسو ته یو ځای کې ارتفاع معلومه وي، نو څنګه کولی شو یو بل نقطې ته چې زموږ د خوښې نقطې وي هلته موږ یو کار پر اجرا کوو، خپل الیویشن او نارتنګ ایسټنګ ولیږو یا انتقال کړو، نو په ساده توګه کولی شو موږ او تاسې د ټوټلایزیشن دستګاه څخه کار واخلو. او د دې دستګاه د استفادې بیخي ډېر د استفادې ځای لري. موږ تاسو کولی شو د کنسټرکشن په مختلفو برخو کې مثلا ساختمان په جوړولو کې، همچنان پراپرټي معلومولو کې، د سړک په جوړولو کې، ډیمونو په جوړولو کې، یعنې کنسټرکشن اخوا ته هم په هره برخه کې د دې دستګاه څخه بیخي ډېر استفاده کیږي. نو زه کوشش کوم چې و تاسو څخه د ساحې نه تاسو ته د ساحې نه لیکچر برابر کوم، تاسو ته وړاندې کوم ډېر په ساده شکل باندې په پښتو ژبه باندې، تر څو تاسو په مکمل ډول وکولی شئ چې د ټي ایس دستګاه په عملي ډول زده کړئ او ساحې کې له دې څخه استفاده وکړئ. نو عملي څخه زما هدف دا دی چې یعنې زه په عملي ډول غواړم چې دا ساحې کې تطبیق کړم او ریکارډ ځینې وکړم او تاسو ته پورته کوم یوټیوب چینل ته. د عملي څخه زما هدف دا دی چې یعنې زه عمل کې دې باندې کار کوم، هغې څخه تاسو ته ریکارډوم ویډیو او افغان سیول انجینر ته لیږوم او تاسو دې څخه استفاده وکړئ.